سلامونه آیا کله مو د کوره بهر او یم په مسافرۍ کې د شوروا د آماده کولو هڅه کړې که ځواب مو نه وي د یوې علاقې زه درته ښایم چې څنګه له کوره بهر او یا په مسافرۍ کې د وطن شوروا آماده کړي دلته یکشنبې ورځ سهار ده او زه په بودافس ښار کې یم مارکیټ ته په لاره یم چې د ضرورت وړ محصولات پورته راونیسم له کور سره نږدې مارکیټ ته لاره دا د فورس له لارې تللې او درته ښایم چې څنګه ښکاري سرلای دی ډېر ښایسته موسم دی د مرغانو اوازونه دي ګلانو ډېر ښایسته بوی دی او لمرینه ورځ ده ښه زموږ محصولات پخېدو ته آماده دي زه یې درته ښایم چې چی د شوروا د جوړېدلو دپاره چی چی ته ضرورت لري د غوا غوښه غوړي
ما درې دانې واړه پیاز کټ کړي، بانجان رومي، وګه، ژیره، تور مرچ، مالګه، ګرمي اوبه، او زه د دا ډول فریشر کوکر نه استفاده کوم.